بسم الله الرحمن الرحیم عبید الله جان کندارای په پښتنو کې د موسیقي خورا لوی نوم چا چې پښتو موسیقي اوریدلې وي عبید الله جان یې نه وي اوریدلې نو زما په خیال تر هغه پورې نه دی رسېدلې چې پښتو موسیقي به پوره اوریدلې وي یعنی په پښتو موسیقي کې یو داسې نوم چې د طرزونو استاد د وزمونو استاد نوي نوي ډولونه پیښول او د هر چا په طرز کې سندره ویل دا د کارو یو داسې زمانه ور باندې تیر شوی وه چې ډېر شایسته ځواني یې درلوده او ډېر په ارمان باندې وزل سوی و ډېر په ظلم وزل سوی و دغه دوې پېښې چې وې دا بیا د ده شهرت نور هم لوړ کړی و عبیدالله جان کندارای په پښتنو کې د موسیقۍ له لارې خپل کم شهرت چې درلولی دی هغه د هېڅ چا په برخه سوی نه دی زما په خپله له ده سره دومره مینه وه چې ما په دې تیر کړي ژوند کې په هغه زمانه کې چې اپیتې او کېسټام به ورته ویل په هغه زمانه کې ما د ده یو لزر سندری چې وی غره ټول کړی وی زما دا شوق چې زه د ټول سندری را ټول کم خو نه پیدا کیدی کله هم چې بد د شوقیانو ته برابر سم نو به سو نی وی د سپیتې په لاس را لې بیا به مغه ډب کولې زین راوړلې ما اوس خو د سافټ دور دی اوس خو په کښنی میموري کارت کې ټول سندری ظاهر چې دا ټول ویل دي چې دوه زر یوه زر یادیږي عبید الله جان کندارای چې دی دا په کام سلیمان خیل وی د عبید الله جان د پلار نوم چې وی محمد انور وی محمد انور چې و دا په نانوایی باندې مشهور و محمد انور یا استاد محمد انور یې ورته ویلی دا چې و د کندهار اوسیدونکی وی نیکه چې وی دا محمد سرور نومېدی ویل کېږي چې دا له پکتیا څخه کندهار ته د ده نیکهګان راغلي و دا هلته آباد سوي و اکایه معلم محمد اکبر ښه شهرت درلودلی و د ده خپله څلور وروڼه و دوی عبید الله جان عبید الله جان وی حبیب الله جان وی عزیز الله جان وی بسم الله جان وی ویل کیږي چې عزیز الله چې و دا د نور محمد تاریکی په باچی کې په پولیس کې نوکر و نو ژوندی ورک سوی و نو به خود وزل سوی و په جنګونو کې او یو بل ورور چې و هغه په لس کاله کې بسم الله چې نومېدی له تورې تبې مړه سوی و نو دوی دوه وروڼه پاتې و حبیب الله او عبید الله حبیب الله تر اوسه پورې په دا نوي کلي کوټه کې په دا افغانستان کې چې کومې بدې ورځې وې له دې څخه هجرت یې را کړی و دلته استوګن و عبید الله جان چې و خپلې زده کړې چې دي په هغه زمانه کې هغه لومړنۍ زده کړې چې ورته وایي مروجه دا هغه وخت پیل کړی وې په کندهار کې ویل کېږي چې د دیارلس سوه څلور دېرش لمریز کال د سور پر پنځلسمه نیټه باندې په یکشنبه چې دوی ورته وایي په کندهار کې د څلورمې نایې د شا ویالې جویشا کوڅه ورته وایي په دا کې سنګي امام ته سرمدی زو کړی و زموږ له حسابه بیا داسې دی چې دا نولس سوه پنځه پنځوس عیسوي کال جوړیږي دا د ده د زوکړې کال یادیږي څلور پنځوس پنځه پنځوس نو په دغه کال باندې زوی کړی و دلته ده قرآن پاک زده کړی و مورویجه زده کړې کړي وې شور صلات کدوري دا په ملا غلام سرور اخونزاده باندې ده ویلي وي په تیمورشاهي لیسه کې عبیدالله جان کنداري له لومړۍ زده کړې څخه تر نمه پورې په بریالیتوب سره خپلې زده کړې روانې ساتلې وې په دغه وخت کې به ده نیمه ورځ سبق وایي نیمه ورځ به بیا مزدوري کوله نور محمد نومېدی استاد و بوټ جوړوونکی و له دغه سره به نیمه ورځ کار کاوی مالی حالت یې خراب و غریبانو د ماښام په ډوډۍ حیران خلک و نو دغه کار به یې کاوی د معاش مسله ورپېښوله له دغه پس څلور کاله د دلته کار کړی بیا تورجان نومي سړي سره ده د خټو کار پیل کړی و ویل کېږي وایي د خټو په کار کې بیا د بوټانو تر جوړولو دلته ډېرې پیسې ګټلې نو دغه پیسې چې وې دا به د ده د روزګار وې او هلته به د کور چلاو پکاوی په کښنیوالي به ده په ښوونځي کې ترانې ویلې د ده ډېر ښه غږ و په دا ښوونځي یا سکول کې چې به ده کومې ترانې ویلې دا د ده د شهرت اولې شپې وې په کښنیوالي د ښه غږ خاوند و هر چا به په ده باندې په زوره یو بدل یو سندره یو غزله ویله چې دا راته ووایه ستا غږ چې دی دا ډېر ښایسته دی نو دارنګه د څوارلس کاله عمر ته چې دی رسېږي نو بیا دی دا ترانې او دا سندرې دا بیخي ډېروي هر څوک غوښتنه ځینې کوي دی د هغو غوښتنې ورپوره کوي بیا د خټو کار بیا پرېږدي بیا راځي حاجي محمد نادر نومي سړي ته له دغه سره تسبیح جوړوي په تسبو جوړولو باندې ژوند کوي او د نیمه ورځ زده کړه نیمه ورځ تسبیح جوړول بیا په غزلو باندې هم دا هلته خپل کار پیلوي او غزلې هم وایي شپاړس کاله یې عمر یادیږي نو یا اوولس کاله عمر څخه باقاعده بیا دی دا سندرې او غزلې د محفلونو سندرې جوړوي یا شروع کوي دا خلک دونې مجبوره وي چې د خپل سرای
د دوی خپل ځای چې وي پلارې د پورونو له وجې خرڅوي دا ځای چې وي دا په پامیدان کوڅه کې یادیږي بیا د کابل شاه په سیمه کې چې دی په کندهار کې دوی د کرایه په کور کې استوګن وي یعنی هغه خپل کور هم خرڅ کړي بیا د کرایه په کور کې ژوند کوي د مجبورۍ شپې تېروي نو بیا دغه عبیدالله جان له مشهور شاعر عبدالکریم رسوا سره تسبیح جوړوي د هغه شاګرد پاته کېږي عبدالکریم رسوا هغه سړی دی چې عبیدالله جان کنداري غزلې او شعرونه هم بیخي ډېر ویلي دي دغه استاد چې وي بیا څه زده کړه او په ده کې چې کومې صلاحیتونه یا کوالټۍ ویني بیا د هغه په لارښوونه باندې د یو محمد نسیم تسبیح جوړوونکي ته ورځي اورلیږي چې ته ورسه په دغه باندې خپل کار به هم زده کې او د موسیقۍ طرزونه او استادي چې ده دا به هم ځینې زده کې د هنر به هم ځینې زده کې د ده په اړه ویل کېږي چې دی د 19 کالو سي نو سم د سندرو محفل ته راولویږي سندرې پیل کړي دالته نو روب کندارای ولی محمد کندارای دا په هغه زمانه کې ډېر شهرت لري شاه محمد کندارای لا نه یادوم هغه خو ګسره د ده ډېره ښه لارښوونه کړې ده داسې څو کسان د پروفیشنل جلسې ورسره کوي مخالفت یې کوي په محفلونو کې پر خانیسته دا نه وایي هلک وګوره دا دومره ښه میړه وګوره یعنی داسې مخالفت یې سوی دی تر دغه اله پورې د ده په اړه لیکل شوي دي په کتاب کې عبدالواسع آسیا لیکلي دي چې خلکو مول ورته وهلی و ټکولی هم چې دا محفلونه به پرېږدې ویراوی چې دا محفلونه زموږ له نامه ونه وځي نو چا ټکولی دا خو نه ښکاره کېږي خو بهرحال دغه کار هم ورسره سوی و چې دا کار به ته نه کوې د ده ورور چې و دا په هغه زمانه کې په عسکرۍ کې وزن سوی و ورک سوی و نو په هغه زمانه کې د سرکار لخوا دغه قانون و چې تا به خامخا یو څه وخت د پولیس نوکری کوله ځکه چې حالات خراب و نو عبیدالله جان هم هغه سرویس کارډ لې هم د پولیس د نوکری جوړ کړی و بیا یې سرکار په دې خبر کړی و چې زما یو بل ورور هم په دغه سلسله کې ورک سوی دی شهید سوی دی نو بیا سرکار دی معاف کړی و چې بس له کوره یو سړی چې شهید شي بیا د دویم د دومره سختۍ ضرورت نه وي عبدالواسع سیال صاحب د ده د ژوندلیک په اړه یو دا کتاب لیکلی دی په دې کې لیکلی دی پر یو سل اووم مخ باندې چې د نجونو ډېر تنګاوی او د نجونو ډېر خوښېدی نو یو سپینسری درولی و یو ځای له جېبه څخه یو بټوې څخه یو تصویر ورایستلی و چې زما دا یوه لور ده دا پر تا میینه سوې ده دا به ته واده ورسره کوې نو یو چا یې دا کیسه ورته کړې ده وایي زه ورسره وم نو ویل ده ما ته مخ راواړه او ویې خندل چې دا به څنګه کیسه وي بیا ورته وویل چې زه فلال کښینه یم واده ورسره کوم چې د واده شپې مرالې دارنګه بیا په یو ځای کې د محمد رسول شعر یخ والا ځای نومېږي پر دغه دوکان ناستو دوې نجونه ورالې په خبرو کې یوې لونګۍ ځینې یوړه نو دا کار هم ورسره سوی و دغه رنګه د کلا فیصل په خوله کې دوو نجونو رانیولی و یوې تر لستوني راټینګ کړی و یو دا بلې سوې دا چپنه ځي و دا یې ځینې کش کړې وله دا رنګه د ده څخه د نجونو دغه سلسله چې وه دا هم ډېره وله نجونه ډېرې پر مینې وې ځکه چې دی شایسته و دا خبره د واسع سیال صاحب په کتاب کې په یو سلسم مخ راغلې ده تاسو یې تصدیق کولی شئ ژوندلیک کې داسې خبره کېږي د ده دا غږ چې و دا ډېر صفا و یو چا لیکلي دي چې زه دی به سهار وختي ووتو دا د لمر ته راختو یا د لمانځه پر وخت به ووتو له مخه دا د لمر ته راختو مخکې به ګرځېدی نو یو سړي لیکلي دي چې زه له شواپه پسې سوم چې دا ځي چیرې نو دی وایي داسې یو نری دسمال به ورسره و پر دا وښو بې ته راوی دا پرخه بې په دا دغه ټولوله دا بې ته راوله نو هغه ول ما حال ځینې وکړي چې د دې څه راز دی ده ول دا غاړه صفا کوي پرخه سي ده دا اواز شایسته کوي دا کمال یې هم وي په خپله د کرم بورډ ډیر ښه شوکي وي او ډیر ښه لوبغاړی وي لوبې بیا کولې په کرم بورډ کې او بله ناشوده واورئ چې دا سړي نشه نه کوله په هغه زمانه کې په دارنګه محفلونو کې به نشه د عام و خامخا به خلکو نشې کولې عبیدالله جان کنداري و نشه هم نه کوله او په خپله خط چې دی دا یې ډېر ښایسته خط لرلی وایي عبیدالله جان به څو سندرې ویلي څو کیسټ به ویلي او د کیسټ په زمانه کې د ده په اړه ویل کېږي د ده په مارکیټ کې 2200 کیسټونه پراته وو 2200 کیسټونه په کیسټ کې چې لس بدلې سي نو عادي 2000 نو دا داسې سندرې هم پکښې وي چې هغه به د دوه واره ویلې وې په محفلونو کې به یوه سندره دوه درې واره ویلې او هر محفله به تللې وو دا غوښتنې شوې خو محفلونه یې ډېر اټنډول او هرې خوا له تللی نو د ده په اړه ویل کېږي چې له 10000 څخه تر 21000 پورې سندرې بدلې غزلې هر څه چې دي دا ده ویلې وې نو ما تاسو ته ویلي چې 10000 زه خپله لرم نو دارنګه د ده نایابه یا داسې اټمونه هم شته چې ما نه دي اورېدلي یا له ما سره نسته نو له ډېرو شوقیانو سره یې دا سندرې خوندي دي د ده په اړه ویل کېږي چې ده و میوزیک ته چې خصوصا
کمې پټه د کې کړي وي هغه په حساب یا پښمیر باندې شپاره سیادیږي یعنی شپاره س کې سټونه دا سیستاسي عبد الله جان کنداري صرف او صرف میوزیک ته ویل وي هغه ډیر صفادي او سفاری کارډینګونه سیوی دي نور خونو د میفلونو دي هغه صفادي خو هغه په ډیر رش کې سی بده کوم میفلونه اټنډول دی ګلستان تراتلې کوټی تراتلې پښین تراتلې چمن تراتلې دورې د کندار په شاو خاصمو کې کابل تتلې الته سندري ویلې نو دا شان چې دي دا ګر د پاړو ویل کیږي پښپاړس میوزیکونو کې چې د کمی سندري ویلې پاغو کې آریانا در یادوم غر سره تاسو په خپل واو راستي وطن میوزیک دی کندهار دی او د غرنګ بنظیر دی هلمند دی په دا میوزیکونو کې بده دا سندري ریکارډ کړی وی او باقاعده دی ناری وی چې دا یاد لري تاسو واو راستي دوی سندري د افغانستان په ملي ټي وي کې د دله ژغه سره چې د بل ځای ویلي خو د په ژغ کې بیا بیا خوندي سوي وي تاسو یې کتلی شئ د ده په ویډیو کې دننه هم د عبدالله جان کمال دا و چې نه صرف یوازې ډېرې سندرې ویلي بلکې له نورو سندرغاړو سره په ګډه باندې هم د ده سندري شته په دغه کې ولی محمد کندارای سي د اساکزای ماما بیلتون امیر من یاسمین له دغه سره ګډ کې سټګ سره د ویلې دي امیر محمد لال محمد دغه سندرغاړو سره د ګډي سندریستا د خلکو غشتنی به پر ځای کولې فرمایشونه به پر ځای کول له یو بل سره به اغه مینه درلوده د موسیقۍ په ډله کې عبد الواسی اسیال صاحب چې د سره کم خلک یاد کړی دي یعنی خانګل باجه به ورسره ژغوله میراجان رباب به ورسره ژغاوي ګل آغا بنجو به ورسره ژغوله قاسم جان استاد چې تبله به ورسره ژغوله او قاسم استاد ما په کوټه کې یاد دی چې بیا په ورسته په کوټه کې تبله به ژغوله ډیر شو استاد و ظاهر جان استاد دا به تبله ورسره ژغوله صاحب ګل دغه به سرنده ورسره ژغوله موږ چې چغه کورته وایو دا به له ده سره ملګري وو په بېلابېلو محفلونو کې به ده د خلکو غوښتنې پر ځای کولې د ده یو لفظي شخړه له ده له خپل قاتل تورجانه سره یو وخت راغلې وه دا خبره په سر کې یاد لرئ چې پای کې بیا دا سر راټولومه تورجان په هغه وخت کې د توپک سړی و قومندان به ورته ویلې له د عصمت مسلمه سره و نو دغه یو سندره غوښتې وه نو خود د هغې موقع په مناسبت نه وه عبیدالله جان ورته ویلي وو چې دا سندره زه اوس نشم ویلی لیا بیې لږ غوځنډوم فلحال یې وخت نه دی نو دا سړي داسې د تورو یا د لفظونو شخړه ورسره کړې وه دعوه یې ورسره کړې وه زموږ په اصطلاح نو دا سړی دلته ورته خو ابدی څه وایو دا یاد له راسته شعرونه ویلي دي دا خو زه ټول نشم درسره شریکولی دا خاص خاص رحمان بابا خوشحال بابا حمزه شینواری حنان بارکزی ملا میران اخوند عبدالله بابا ملا حسن اخوند دارنګه ملا عبدالله مولانا عبدالغفار بریالی مولانا عبدالمنان حیرت څنګه شاعران دي دا ګل محمد ګل بیدار ملا عبدالسلام اخوند یعنی دا خاص خاص شاعران او شعرونه چې د ویلي دي دا رنګ خو بیخي ډیر دي چې هر سړی مونږ نو سره ټولولی دغه د عبدالکریم رسوا او مشهور شاعر سید عبدالخالق صادق عبدالباقی دلریش د دغو شعرونو خو نو بیا تر هر چا ډیر دي شه د نور محمد تریکی یا فیض الله امین د واکمنۍ سم وروسته چې کله ببرک کارمل د واک شپې راځي نو په وطن کې داسې او دوړ پیلیږي چې بسګر د توپکو خلکې په زور باندې د یو بل مخنیوی کوي هر سړی وایي چې زه صحیح یم ته چپې دغه شپې چې وې دا ډېرې کړکېجنې وې او دارنګه سندرغاړو ته خو بیا نور مسلې وې چې هغو به میفلونه اټنډول سندرې به ویلې نو عبدالله جان کنداري باندې به د یوې ډلې فرمایش وکړو نو هغه بله ډله به خفه کېده نو له دې ویرې د ډېر میفلونه نه اټنډول او ډېرې سندرې نشوې ویلې له دغه ویرې د ده وزین ته دا فکر ورولوېدی چې په داسې حالاتو کې چې زه دا وطن پرېږدم دا به ښه وي د یو بل فرمایشونه او د یو بل غوښتنې چې وې دا نه پر ځای کوم او دا داسې نه وي د یوې ډلې هغه ووایم بله ډله خوابه دی سي عبدالله جان ته دا بیا راورولوېده چې دا رنګ حالاتو کې ماته زندګي چې ده ګرانېږي او ګرانه زندګي څه کوم چې کوم یې د یوې ډلې به مخالف یم د یوې ډلې به ملګری یم نو پرېکړه یې وکړه چې دا وطن پرېږدم داسې د پاکستان پر خوا واوړم د به ګاونډي هېواد ورته ویلې چې ګاونډي هېواد ته به لاړ سم د ده په اړه د یارانو له خولې دا ویل کیږي د ده نیت کوټې ته و نو کوټې ته راتګ یې غوښتی په دغو شپو کې د ده یو دوست و حاجي نادر نومېدی حاجي نادر سره په هغه زمانه کې په 1901 کې د ده درې لکه روپۍ خوندي وې څو کتابونه وو
او یو وای چپن ولا دا یو وای کاپي ود غزول بوینو بچوی دا ور سره ود د یو ملګری او جان اغا نو می دی دغه سره بیا د پریکړه کړي و چې ماوتا بغړ روانو جو د سفر بکو تاسو ته به زه خبره وکم کله چې د پزوند کی جون ډیر وینو په دغه شپو کې د شاګولی سره واده کړي او چې 15 میاشتې پورې سوي وي یو بل انجلی ولا چې پرینو می ده دا هم له در سره ډیر مینه درلوده دغه شپو کې دغه انجلی په خبره سوي و چې دی روان سوې دی روان دی وطن پریږدي نو دغه پرنجلی به واده په د پسې سوې و چې زم در سره زم او واده در سره کوم که زه خطا نه وم دغه جنو کې دا پری کابل له هم پسله لیوه چې کله دی په کابل کې سندري ریکارډوي نو دا انجلی حالت پسله لیدا نو دغه مینه چې و دا هم تاسو په یاد لراستی په 1450 مریض کال دغه شپې وی چې کله د وطن خلکو د نوي کال د جشن تیاری کولی نو از موږ په اصطلاح د 1900 د مارچ پی دی په دغه شپو کې دی د نوي کال ته تیاری کوي او دی راځي د جانغا کړه د د نوې شزه 15 میاشتې د واده ور سره سوي دی شاګوله څه ضرور سره دي څه پیسې ور سره دي د غرنګ د جانغا شزه د دا ګډ را روانېږي د کړو څلور 15 شپې کوي بیا را روانېږي نو دا کومه لار چې دوی راوي دا به زه تاسو سره شریک کړم زنانې پر اوښه باندې سپروي په خپله چې عبیدالله جان اوښه ته خیژي لونګۍ ځینې ولوژي نو دارنګ د دوی دا سفر را پیلېږي د یار خان ناور ته را رسېږي دا سفر را روان وي د غرنګ تنګۍ د تخته پل ولسوالۍ دا 55 کیلومتره سویل ته پرته ده دا د کندهار د چمن په لویه لار کې او کاچاکي لاره ده پری کې پرته ده په دې سیمه باندې دوی راځي نو دغه ناور ته چې دی دالته د عصمت مسلم چک پوسټونه یې په هغه زمانه کې دی پوسټه ورته وایي نو په دې سیمه کې بیا دا کومندان چې وي دغه تور جان وي دا جیار خان ناور ته را رسېږي نو دلته لالو نومي سړی چې دی دا دوی وویني عبیدالله جان وپیژني په دغه زمانه کې د دې سیمې یو کومندان چې ما په سر کې ذکر درته کړی و تور جان نومږي د امان ولسوالۍ د کلمتر کلي اوسېدونکی وي د دغه سیمې دا د تنګي څو چک پوسټونو مصر وي دا د توپک سړی وي زورور سړی وي په دغو شپو کې نو جلا جلا چې دي دا خلک وتړي دا یارې دي دا ښځې دي دا پیسې ځینې اخلي نو عبیدالله جان هم راولي په خونه کې بندي کې له شپې بیا یو څلور 15 کسه چې دي دا مولونه ورته ووایي بووی باسي تر دغه له مخه د عصمت په مخ کې د عبیدالله جان داسې معرفي سوی دی چې دا خو غیر اسلامي کار کوي سندرې وایي او داسې دی او هسې دی نو د ده هغه ګراونډ یې ورته جوړ کړی دی د انګریزي په اصطلاح نو دا خلک یې ورته تیار کړي دي له شپې درې څلور تنه چې دي پر ده باندې په مولونو باندې ورازي او دا برید کوي او دی له دا خونې باسي لاس تړلی داسې ویل کېږي چې د ریګ خواته بیا یې هلته د پیسو غوښتنه ځین کوي د دا سرو زرو غوښتنه ځین کوي عبیدالله جان هر څه ورکوي دا ورته وایي چې دا غیر اسلامي کار څه لکه دا سندرې څه له وایه دغه جان محمد او تورجان په غږ باندې بل ملګری پیژني چې دا دغه ملګری دي نو ده ته وایي چې هغه پیسې راوښیه کنې وهو دي وزنو دي او پیسې ځینې وړي په یو چم باندې بیا په جان محمد ټک پر کوي بیا تورجان پر کوي بیا دا سړی وزني دوی کوشش کوي چې دا خبره پټه وساتي مګر دا پټه نه ساتل کېږي سهار خلک په خبر سي ویل کېږي چې دا د 1450 لمریز کال د کب یا هوچ په ژمه وي د چهارشنبې په شپه باندې دوی ووزل سي او دارنګ خلک په خبر سي نو دوی د ده په اړه دغه اوازه چې دا د خلکي نظام خواخوږی وي ځکه موږ ووزلی کله چې د ده د مرګ اوازه ولاړه سي نو د تورجان او د عصمت دغه پیشا ډیر خلک غندي په دې کې یو سړی دی چې ملا مسعود اخوند نومیږي هغه ډیره خوا به دی کومندان هم وي هغه ګسره د عبیدالله جان وایي جنازه کوي په جنازه کې شرکت کوي او د دې پیشي کلکه غندنه کوي دغه ښځو باندې بیا د کندهار یو قومي مشر وي خلیل خان کرزی نومیږي دا خبریږي خوا به دی چې دا څنګه پیښه سوې ده نو په دا ښځو پسې څلور 15 سپین ږیرې هغه عصمت ته استوي چې دا ښځې راکه هغه ډیر په عزت او پرده باندې ځینې راولي بیرته کندهار ته دا ښځې دارنګه دا ښځې ځین خوندې کوي نو دارنګه د عبیدالله جان دغه ځوند چې دی دا ډیر دردناک دی دغه شپه چې دا ډیره دردناک د عبیدالله جان د دغه مړینې شپه چې دا د شهرت ذریعه هم کېږي او خلک ډیر خوا په بدوي د ده مینوال راپورته کېږي خوا به دی ملا عبدالرحمن یو سړی دی هغه هم کومندان وي د ماین جوړونې ماهر وي په ملاکشینی باندې مشهوره وي هغه د عبیدالله جان وایي دونې مینوال و چې دا د
ټایپونو په زمانہ کې یو کښنه ټیپ په ګډه پوری پټ تړلو چې به یې کړسو نو بیا د عبیدلا جان پیتو واچول اورېدل به د ده په دغه مړینه چې خبر سي و تورجان ته ډېر خوابه دی سي قسم وکړي چې د عبیدلا جان د مړینې پور به زه اخم نو ویل کېږي چې کله تورجان بیا دویم واده کوي په ورا روان وي دغه ملاک شنی په لار کې مینځ ورته پټوي او ورته کښېني د ده دا ورا چې کله راتېرېږي دی په راکمه ګاډۍ کې چې سپور وي دا ورا روان وي دغه مین پر ډزوي دغه تورجان چې دی د دغه ملاک شنی یا ملا درامان په لاس باندې وزل کېږي په مین باندې خپل انجام ته رسېږي دارنګه په ریګ کې دا سړی 15 کاله شخ پاتېږي یعنی د ریګ په سیمه کې دا سړی پټږي په دغه سیمه کې یو سړی دی حاجي محمد انور نومېږي دا د ده د قبر پالونکی یو وخت دسه د ده قبر ښکاره سوی د باران د اوبو له جوره بیا دا سړی دی بیا پټوي 15 کاله یې نګراني کوي کله چې عبدالواسع اسیال او د کندهار نور خلک د ده د راوړنې هڅه کوي له ریګه زخې کندهار ته راوړي نو په دې اړه باندې بیا د حاجي محمد انور نومې سړی چې دی د ده قبر وښي دا په 2015 کال زموږ په حساب باندې بیا دا خلک راځي په ډېر غټ جلوس باندې د دغه ویډیو پرته ده تاسو یې کتلی سئ پر یوټیوب باندې دا سړی کاږي 15 کاله پس وړي یې په کندهار کې شخ کوي دلته حاجي پیر محمد نومېږي د ده د مزار دپاره 14 جریب هم ځکه ورکوي یعنی که وکتل سي نو 15 کاله پس عبیدالله جان راکاږي او په کندهار کې د مزار په شکل شخوي نو دا ډېره لویه خبره ده که چیرې د ده په اړه تاسو معلومات غواړئ نور نو د عبدالواسع اسیال دغه کتاب چې دی دا ډېر خوندور دی زما غرض دا دی چې په پښتنو کې داسې پیښې کېږي دغه موسیقي لرونکی یا ښه نوم لرونکی عبیدالله جان کندهاری چې څنګه غږ لري زما له دغه ویډیو پس که څوک نه دي ورسره ولد نو ضرور یې پر یوټیوب باندې واوراستئ په خپله به اندازه درته وسي دغه سړي ټول عمر یعنی په 1955 کې پیدا شي په 1980 کې ووزل شي ټول عمر یې 25 کاله تیر کړی ځوان او په 25 کاله عمر کې دغه سړی 10,000 چې هغه لږ سندرې ویلي دي او چا ډېرې یادېږي 20,000 نو اندازه وکړئ که دا سړی تر اوسه ژوندی وای نو د پښتو بیسونې خدمت کړی و د موسیقي او د فنون انعطاف له لارې خو بس موږ هغه بدبختیان یو چې په برخه دي د هغو هېڅ مخنیوی نه کېږي غرض دا چې وروسته هم بیا خلکو په ډېر لوی نامه یاد کړی دي دا کومو خلکو چې د ده مزار او د ده مځکو او د ده د راکښلو پیل کړی دي دا واقعي هم په ستایلو ارزي زه کوشش کوم چې دا رنګه لوی لوی خلک چې دي له تاسو سره یو یو د دوی ژوندلیک دغه رنګه شریکوم.